السلام عليكم محترم لینکو مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته خراغلاست. امید ده چې تاسو ټول برا ته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د زینې په برخه کې غنما جوړه کړله او زینې لپاره مو بمبوټۍ هم جوړه کړله، یعنې ټول کارونه زموږ د 3D مکمل شو. اوس راځو په دغه لیکچر کې موږ د هماغه پروژې لپاره لینډسکیپ جوړوو. نو راځئ چې پیل کړو. کچیر زموږ چینل ته نوی راغلی یاست یا زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ او د ځان په علامت باندې هم کلک کړئ ترڅو زموږ سره نوی تاسو راورسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. په هغه پروژه چې موږ کار ترسره کوو، نو متاسفانه چې هغه زما څخه ډیلیټه شوې ده، د هغې پروژې موږ ټول کار تکمیل کړی و، یوازې د هغې لینډسکیپ برخه پاتې وه چې څنګه هغه ته لینډسکیپ جوړ کړو. نو کومه خبره نه ده، ما سره بله پروژه شته، د هغې دپاره به لینډسکیپ جوړ کړو. زموږ هدف یوازې د لینډسکیپ جوړول دي. راځو، د همغه تېرې پروژې هم یو ډوپلیکیټ راسره شته، خو دا هم تکمیل نه ده. نو دا د همغې ډوپلیکیټ ده. نو راځو دلته بله پروژه ما سره شته چې هغه تکمیله شوې ده. نو د همغې دپاره به موږ لینډسکیپ جوړ کړو. دا ده د لینډسکیپ د جوړولو لپاره موږ باید د لینډسکیپ هغه پلان ولرو، سو موږ په اسانۍ سره وکولی شو لینډسکیپ جوړ کړو. نو را به شو دلته فایل مینو ته، پلان به امپورټ کړو. امپورټ دا د لینډسکیپ پلان ما سره شته، په ده باندې کلیک کوم او امپورټ دا د پلان ولته امپورټ کړو. د دې لپاره چې موږ دلته یو سطحه ولرو، دا خو یوازې پلان ده. نو راځو د ریکټینګل څخه استفاده کوو. دا د ریکټینګل باندې کلیک، نو داسې یو ریکټینګل اخلو. اوس دا ټول یو ریکټینګل ده. د دې لپاره چې دا مختلفې ایریاګانې سره جدا جدا کړو، نو موږ د ریکټینګل څخه استفاده کوو. سو دغه ایریاګانې سره جدا کړو. راځو دلته هم یو ریکټینګل اخلو. دا دې ټولې ایریاګانې مو جدا کړلې. اوس به راشو، نو ګورو موږ هره ایریا جدا جدا سلیکټ کولی شو. دغه صفحه دا به څنګه جدا کوو، دغه ارګ شکل. نو راځو په ارګ باندې کلیک کوو. دلته به راشو چې سو سینټر پوینټ معلوم شي. دا سینټر پوینټ شو. نو دا صفحه داسې جدا کړو. هغې نه وروسته اریز دا برخې به داسې پاک کړو. اوس دا هم جدا شو. نو اوس راځو دا دغه ایریا چې ده، دا د 3D ماډل لپاره ده. راځو دا 3D ماډل سلیکټ کوو. موف راوړو همدلته ځای په ځای کوو. دا 3D ماډل نو څه په څه دا چې دي هغه لارې دي. سو موږ څنګه کولی شو دلته داخل شو، او دلته زموږ هغه چمنونه شنې ساحې دلته ورته په نظر کې نیولې دي. نو را به شو، لومړی به د ده شاوخوا ته به ګلدان هم ورکو. نو راځو افسیټ باندې کلیک کوو. داسې افسیټ اخلو د سو په اندازه دی 0.4. دا چې دا متر ده، نو په متر څلوېښت په اندازه ورکوو. نو 0.4 سو څلوېښت سانتي شي. انټر. دا حصه کې هم همداسې دغه په نظر کې نیسو 0.4. او دا دیوال غاړه به همداسې دته به امتداد ورکوو. دې ته هم داسې امتداد ورکوو. هغې نه وروسته اریس دا به ترې پاکو. نو اوس راځو، لومړی به دغه خارجي دیوال به جیک کړو. پوش پل راځو، لومړی به داسې وکړو چې دته به مټیریل ورکړو، ځکه بیا وروسته موږ مټیریل اخوا ټول دیوال ته به ورکړو. نو یوازې همدغلته موږ راځو په پین بکټ باندې کلیک کوو. دلته ورته به مټیریل انتخاب کړو. کالر داسې رنګ به زه ورته به ورکړم. دا رنګ به صحیح دا د یو رنګ ورته ورکوم. اوس پوش پل اوس زه دا سطحه جیګوم، نو هغه ټول دیوال به رنګ اخلي. نو که زه دا دیوال ته ارتفاع څومره ورکړم، ډېره ارتفاع به نه ورکړم، سو زموږ دغه 3D ماډل هم ښکاره شي. راځم 1.5، یعنی 1.5 متر مو ورته ارتفاع ورکړله. اوس به راشو دغه خطونه به هم پاک کړو، د اضافي خطونه. اضافي خطونه هم پاک شول. راځو په دغه لارو کې دغه هلته چې موږ ځو، راځو نو دلته د دې لپاره کوم مټیریال استفاده کوو. راځو دلته میټل دلته به کاشیو څخه استفاده وکړو. ټیل
ټایل باندې کلیک کوو. ټایل د مختلف ټایلونو چارې تاسو خوښیږي نو تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ. دا ټایل به صحیح نو دغه ټایل څخه زه استفاده کوم دلته. نو اوس به راشو دلته به دغه حصه جدا کړو. سو دغه ته مونږ وکولی شو چې دغه ګلدان ته مونږ لاړ شو او هم راشو. نو دلته به څومره سي 5.15 يو نو تاسو کوشش وکړئ چې څنګه لینډسکیپ غواړئ تاسو پکې کولی شئ چې هماسې لینډسکیپ جوړ کړئ. نو زه به داسې یو نمونه غونده کار کوم چې څو تاسو په دې باندې وپوهیږئ. اوس به راشو ایریز ته بغلونه ترې پاک کړو. د هغې نه وروسته به راشو اوس دلته به هم مټیریال ورکړو. راځو دلته به هم د ټایلز څخه استفاده وکړو. یو ټایلز به ورته په نظر کې ونیسو. دغه باندې به کلیک کړم. نو دا حصې ته داسې کنټرول زایټ داسې ټایلز ورکوو. د هغې نه وروسته پوش پول راځو. دلته به ارتفاع ورکړو. څومره ارتفاع ورکړم؟ 0.1 سانتي به بس وي. اوس تاسو په خوښه چې هر څومره ارتفاع ورکوئ څنګه لینډسکیپ تاسو جوړول غواړئ نو تاسو کولی شئ په اسانۍ سره لینډسکیپ جوړ کړئ. دې ته ارتفاع ورکوو. د هغې نه وروسته به اوس راشو په دغه حصه کې چې موږ ګلان ولرو. نو راځو دلته ورته دغه افسیټ اخلو. نو دلته به ورته هم ځای جوړ کړو. افسیټ 0.0 0.0 0.0. دا دغه ته مو هم دغه ورکړو. اوس راځو دلته نور مټیریالس کاروو. نو په دې حصه کې باید موږ سره چمن اوسي. نو راځو د دپاره مواد جوړ کړو. راځو کریټ مټیریالس باندې کلیک کوو. هغې نه وروسته به راشو هغه کوم هلته چې زموږ دغه ده مټیریالز دي هماغې څخه به استفاده وکړو. دا دي موږ سره مټیریالس دلته پراته دي. نو راځو د باندې کلیک کوو. زه ورته وایم داسې ماته د چمن جوړ شي. راځو په د باندې کلیک کوم. اوپن اوپن اوکې. راځو د باندې کلیک کوم. دا هسې ته داسې چمن ورکوم. نو راځو ایډیټ دغه لږ تغییر راوړم. دا چې دغه سکیل چې ده ډېر کوچنی ده. نو راځم 15. دا ده صحیح شو. همدغه همدومره به صحیح وي. بالکل صحیح ده. راځم په دې حصه کې هم چمن ده او دلته هم چمن ده. راځم دغلته به هم داسې شنه ساحه وګوسو. د نیالګیو بیخ کې باید هم شین چمن اوسي. د هغې نه وروسته پوش پول راځم دا بیرته داسې دا سطح ښکته کوم. 0.0 0.8. دا سطح هم ښکته کوم. سو دلته موږ نیالګي وکړو. صحیح شو. راځو دغه ساحه کې باید څه وي. راځو د ساحه کې ورته وایم چې داسې ماته په د ساحه کې ته دلته وړې وړې تیږې باید موجودې اوسېږي. راځو دلته مختلفې تیږې موږ سره شته دي. هر یو مو چې خوښېږي دلته ورته سلیکټ کړي. نو دلته به تاسو سره اضافه شي. راځو دلته به سکیل کې همدا به صحیح زه سکیل یم صحیح ده. نو په دې کې موږ وایو موږ سره داسې یو جغلي ساحه موجوده وي.
نو دلته راځو موږ اوس به دلته کمپوننټس څخه استفاده وکړو. راځو موږ کمپوننټس ته مختلف کمپوننټس مو سره شته دي. کمپوننټس اوس غواړم په دغه ځای کې موږ ګلانو کرو. نو راځو دلته موږ سره نمونې شته دي، هماغه څخه استفاده کوو. دا کمپوننټس غواړم هلته ځای په ځای کړم. دا د رو مې وړو سکیل کې ورته هم تغییر راوړلی شي د سکیل لپاره. بس به وي موو کنټرول پرېس کوم، یو کاپي دلته ورته هم ځای په ځای کړم. را به شو بله کاپي ترې هم اخلم. اوس موږ څنګه کولی شو دا همداسې دایرې په شکل دې ته امتداد ورکړو؟ نو راځو موږ روټیټ باندې کلیک کوو. روټیټ روټیټ دا مو سلیکټ کړی. د راځو ورته دغه سنټر پوینټ ورته انتخابوو، داسې ورته دغه حرکت ورکوو. کنټرول پرېس کوو، څو دې څخه کاپي واخلي. ګوره هماغه د ارک په دغه باندې موږ کولی شو چې دې څخه کاپي واخلو. ګورئ نو راځو ورته دلته نمبرې تاسو کاپی واخله. څو دانې زورته ما 3x درې دانې کاپیانې ترې، بلکې سلور اکس دانی سلور دانې کاپیانې د دې څخه واخیستلې. دام سلیک کوم، دام سلیک کوم او موف دا لږ د خوا راوړم. صحیح شو. اوس راځم د دې څخه دلته به دانیا لګیرو. مختلف مواد، مختلف کمپوننټس شته دي چې تاسو ترې استفاده وکړئ. راځو د دې په سکل کې هم تغییر وړو. اس د سکل لپاره موف لګې پورته کوو. بالکل صحیح شو. نو په دغه ټولو ګلدانیو کې به همداسې ګلان څخه استفاده وکړو. دا دي شاوخوا مو ټول هغه ګلدانونو کې هغه نیالګي وکرل. راځم غواړم په دغه حصه کې ما سره یو هینډ پمپ هم موجود اوسیږي. راځم دلته به ما سره وي هینډ پمپ. راځم جنرل مټی جنرل کمپوننټس کې دلته ما سره هینډ پمپ وي. دا دا راځم د باندې کلیک کوم او روړم دلته. دا ځای به صحیح غواړم چې دلته د هینډ پمپ موجود اوسیږي. او راځم دلته نورو کمپوننټسو څخه استفاده کوم. راځم د نوه بیرته باغ شمه چیرس. راځم دلته چوکیه کار سونه چیرس د مختلفو چوکیګانې کولی شي چې دلته ترې استفاده وکړي. راځم په باندې کلیک کوم موف یو کاپي ترې اخلم. تاسو کولای شئ مختلف کمپوننټ دلته ترې استفاده وکړئ.
رازوس په دغه ایسه کې هم غواړم چې یو څه ګلان دلته موجود اوسېږي، ګلدانیان رازو. بیرته به زه باغ شو، دلته ما سره ګلدانیان هم موجود نه دي. رازم په همدې باندې به کلي داسې غواړم په دغه ایسه کې داسې ګلدانیان موجود اوسېږي. موف کنټرول پریس کوو، په دغه اندازه د یو بل څخه لرې اوسېږي څو دانې. بلس اکس دا دې بل ساحه کې مونږ د ګلدانیان هم کېښودل. نو را به شو دغه ساحې ته مونږ مټیریلس نه دي ورکړي، راځو دلته به هم مټیریلس څخه استفاده وکړو. را به شو ستون داسې مواد به ورته ورکړو، د هغې نه وروسته به راشو یو دانه موټر به هم دلته ودروو. دا به مټیریلس باندې به بېرته بند کړو. را به شو کار دلته مختلف موټرې ما سره شته باندې کلیک کوم. په دغه ایسه کې دلته لرم، راځم دلته په سکل کې تغیر راوړم. ایج سکل لپاره او په دې ایسه کې مونږ نه هغه دروازه هم پاتې راځو. دروازه به هم ورته کښېنوو، مختلفې دروازې دي هر یو چې ستاسو خوښېږي ورته هغه دغه څخه تاسو کولی شئ چې ډاونلوډ هم کوي او ترې استفاده وکړي. جنرال مټیریلز دلته ما سره یې دا ده، دلته باندې کلیک کوم او دلته ور نصبوم. دغه کونج څخه واخله، دلته نصب راځو. د ده په سکل کې هم تغییر راوړو سو د سره وصل شي ایس د سکل لپاره. دا موږ وکولی چې په اسانۍ سره کوم لنډ سکیپ چې مو زړه غواړي او جوړې کړو. راځو دلته یو څو دانې ونې به هم کښېنوو. دا هینډپمپ به لږ دخوا راوړو. غواړم په دې سره کې تر سره یو ونه موجوده وي. دا د نیالګي مو دلته ځای په ځای کړو. اوس کولی شو د دې بسکل کې هم تغییر راوړو ایج د سکل لپاره. یو کافي ترې نه اخلم، یو بل هم دلته د دې نه اوس یوه کافي ګله اخلم. دلته هم وایم یوه ونه دي وي. دا د نیالګي مو هم دلته ځای په ځای کړل ټول. تاسو کولی شئ چې څنګه لنډسکیپ چې تاسو غواړئ تاسو ځان ته خپله جوړ کړئ. نو دا دې یو څه دغه موږ جوړ کړو لنډسکیپ. ډېر کمپوننټ به پکې نه ځای په ځای کړو چې بیا دغه پروژه مو درندېږي. نو دا دننه ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.